أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا آيادنا دي غرزيدر في الأرض فزمكك فتكون لهم قلوب فستويد در پارزرون ياقلون بها چدي پوهيدر پاغسر أو آذان أو ياوير در پارغوغنا يسمعون بها چدي أوريد الكولش پاغسر فإنها پس يقنا قصدادا لا تعمل أبصار چه ندر لنده سترگه ولكن تعمل قلوب لكن لنده گرزيده لده زرونا ددي التي هغف الصدور چه پس نوكده ويستعجلون كوده پتا ده سرغوارستان عذاب بالعذاب عذاب لرا ولن يخلف الله أو هرگز بخلاف ونك يلا فاق وعده دخبل وعده وإن يوما عند ربك أو يقينا يوم ورزت رب نزبان دي قيامت كألف سنة پشان دا غزر كلون برابر دا مما دا غسنة عدون چه تاسو شمار وي وكأي من قرية أو سمر دي داغي كلون أمليت لها چه ما مهلت ورقو غيتا وهي ظالمة أو حال دارت ياغي ظالمان أو مشركان ثم أخذتها بما ونوالهغوي وإلي المصير أو زما طرف تداغي وابسرا غرزيد اللي قلت ويا پیغمبر إنما أنا لك قلت ويا پیغمبر يا أيها الناس ويا إنسانان ويا خلقو إنما أنا لكم بشك يقنا زستا سودا پارا نذير مبين يرون كيم خكارا فالذي پس کم چاوا کسان دي آمنو چي ماني راودو وعمل الصالحات وعمل وكونك لهم دديد پار مغفرة بخندا ورزق كريم أو روزي أو عزت دد أو رزق دد عزت والذين واكسان ساو چدي کوشش كي في آياتنا زمان پاياتنو كي معاجزين فباطل أولو كي أولئك دا كسان أصحاب الجحيم خاوان دان دد جهنم أو دد دوزخ أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها مخي أدنك الله جل شانه داهاغي مخي نو قومون ذكر وكو أو نبي عليه الصلاة والسلام تي تسلي ورقل لا چه سنگ مخي ني قومون الله حلاك کري ودقشان تي بستار قومهم الله حلاك وزلك الله جل شانه فرماي أفلم يسيروا في الأرض آيا ندي دا مشركان شدي سير سياحت كي غرز را غرز پاغزمكو كي دباقي چه كم قومون دي داغي آغا اثرات أو نخي نخاني لدلو سرا پاكار دا چه دي داغي نعبرت حاصل كي لیکن اللہ جل شانو فرمائی فتکون لهم قلوب یاقرون بها پس دا دیده پار ازرون وی چی دی پا غیبانی پوشی وی عبرتی تی حاصل کرده وی او اذانو یسمعون بها یا وگون وی چی پا غیس را دی او ریدل کرده وی نو اللہ فرمائی دا دی سترگی ندی رندی ولیکن تعمل قلوب اللتی فی صدور لیکن حاغ ازرون ای رنده لی چی کم دا دی پا سینو کی دی نو دا دا سی معاندین او دا سی زدیان و عنادیان دی چه زرونه ایرانده او کانه دی نه پا حق بانده پویگی نه حق خبره او ریدله شی او کچری دا خلق دا تیر شو منکر او عنادگر قوم تباهی او برباده نشانات پا خپل استرگو اوی نی او لار شی نو که دیش ردیس ترگی جده نو آغا پرانست تلیش او دا دی زرون دا اللہ جل شانهو دا توحید پیجندر و او قبلولو باندی آمادش خلیکن دی جده نو آغا عبرت نا حاصلی داغی نا آغی باندی خپل زان نا پوکی زکر ردیس ترگی روغی دی هر سبی لدلیشی خلیکن آغا زرون جده نو آغای زنگ شوی دی اولاند شوی دی چی کم پسی نو کی نوس الله جل شانه نبی علیہ الصلات والسلام ته فرمای و استعجلونك بالعذاب دمکه مکرمه د مشرکان چې کوم د ټوکو او د استهزاء او د ملندو په تور باندې نبی علیہ الصلات والسلام ته وی
چته کوم عذاب نه مونږ یېره هغه عذاب په مونږ باندې راول به تا دې سره کنه ولی ناراضی هغه عذاب. نو الله جل شانو جواب ورکي چې دا مشرکان خوستانه د عذاب مطالبه کوي خو ته ورته وایه پیغمبره ولی یخلف الله وعده، الله هیڅکله د خپلې وعدې او د فیصلې خلاف نه کوي. الله تعالی فیصله کړې ده چې که چېرې مشرکانو ایمان راونړو نو هغوی به په رسوا کوونکي عذاب سره چې دی نو هغه هلاکولی شي، لیکن د هغې دپاره الله یو وخت مقرر کړی دی او الله جل شانو د خپلې وعدې یعنی د عذاب د فیصلې خلاف چې دی نو هغه نه کوي. که چېرې دی ومنل نو عذاب به، که چېرې دی ونه منل نو عذاب به په خپل وخت باندې خامخا او ضرور به ضرور راځي، لکه چې دا وعده الله جل شانو په جنگ بدر کې پوره کړله او دلې سخته سزا ورکړه. او بیا الله دې له قیامت د ورځې نه یېری، نو الله فرمایي و ان یوما عند ربک، دا ظالمان او ناپوها عذاب ولې غواړي؟ حال دا دی چې د الله د عذاب نه خو پناه غوښتل چې دی نو هغه پکار دي، نه دا چې د الله عذاب چې دی نو د هغې طلب وکړی شي، ځکه په آخرت کې به د الله عذاب دومره زیات سخت او اوږد وي چې د عذاب یوه ورځ به د دنیا د زرو کلونو چې دی نو هغه برابر که الف سنة مما تعدو، گویا د هغې زرو کالو به برابر وي کوم چې تاسو شماروئ. نو پکار ده چې دی د عذاب نه پناه غواړي، نه دا چې دی عذاب غواړي او دی د عذاب مطالبې کوي، نو داسې دی له نه ده پکار، بلکې دی له فوري طور چې دی نو الله طرف ته رجوع پکار ده او معافی غوښتل پکار دی چې الله زمونږ نه معافی شوي دی چې مونږ ستا نه په تادۍ سره عذاب غوښتو، الله په مونږ باندې خپل عذاب چېرته رانولي، ځکه مونږ ستا د عذاب د هغې د برداشت کولو طاقت چې دی نو هغه نه لرو. خو لیکن دا چې دی نو هغه زدیان خلکو نه یې منله، بس سترګې چې دی نو هغه په حق باندې نه راتلې، حق ورته نه ښکارېدو، یو له دې وجې نه چې دی نو هغه هغه زد او عناد دومره سیوا شو چې الله جل شانو هلاک کړ. نو الله ورته بیا نبی علیه السلام ته فرمایي وکأی من قرية امليت لها وهي ظالمة ثم اخذتها ولي المصير، او څومره کلی دی الله وایي ما مهلت ورکوو هغې ته، او حال لري چې هغو ګناهګارانو ظالمانو مجرمانو مشرکانو، خو لیکن چې کله هغو د خپل شرک او کفر نه چې دی نو هغه خلار نه شول، نو الله وایي ثم اخذتها، بیا مې ونیول او بیا مې ولی داسې عذاب ورکو چې د دنیا لپاره د عبرت نښه چې دی نو هغه مې وګرځول، او الله وایي و الی المصیر، او زما طرف ته چې دی نو هغه دوباره راتلل، یعنی واپسي چې دی نو هغه زما طرف ته نه، چېرته به چې دی نو هغه لاړ شي، که زی زی ابازو له به راځي، هر طرف ته چې زی هر ځای کې چې مړ شي، خو لیکن آخري پیشي چې دی نو هغه دی د الله په دربار کې ده، د الله مخامخ کېدل دی، د الله سره چې دی نو هغه ستا د عملونو حساب کتاب دی، الله به ستا سره د هغې حساب کتاب کوي. اله به چې دی نو هغه ته یا د آرام ځای ته ځې او یا به د عذاب ځای ته ځې چې جهنم دی. بیا الله جل شانو نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي قلت وای پیغمبر یا ایها الناس، اے انسانان، د ټولو انسانانو ته وای چې انما انا لکم نذیر مبین، یقینا زه ستاسو دپاره چې دی نو هغه ښکاره یېروونکی. لهذا تاسو چې دی نو هغه زما خبره ومنئ، زه د الله له طرف نه تاسو د الله د عذاب نه یېروم، لهذا د عذاب مطالبې پرېږدئ او د عذاب نه چې دی نو هغه د ځان محفوظ کولو دپاره چې کوم اعمال دی هغه شروع کړئ. بیا ورته نبی علیه السلام فرمایي فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق کریم، اوس ګوره زه ستاسو دپاره ښکاره یېروونکی یم. نو کم کسان چې ویرېدل او هغو ایمان راوړو نیک عمل یې وکړو، نو الله به دیو ته چې دی نو هغه مغفرت ورکوي او بهترین او عزتمن رزق به چې دی نو هغه ورله ورکوي د جنت، چې د هغې دپاره چې دی نو هغه جنت ځای چې دی نو هغه د عزت او د خوشحالو ځای دی. جنت دا د خفګان ځای نه دی، په دې کې به بهترین رزقونه وي، بهترین چې دی نو هغه لباسونه به وي، بهترین عمارتونه به وي، او بهترین بیبیانې به وي، بهترین غلامان به وي، هر شی چې دی نو هغه به د بهتر نه بهتر او د خنه بخا او رست او رزه به چې دی نو په هغه نعمتونو کې اضافه کیږي. دا نعمتونه او دا عزتمن رزق الله چې دی نو د دغې خلکو دپاره تیار کړی دی چې کم خلکو به دنیا کې د نبی خبره ومنله او په هغې باندې د هغه سنت او د هغه طریقې چې دی نو هغه ژوندی کړی په هغې باندې عمل وکړو، نو د داسې خلکو دپاره الله بخانه تیار کړی، د دې ګناهونو به الله معاف کړي او بهترین او عزتمن رزق به ورکړي. د دې په مقابله کې چې کوم کسان نه مني
او اغو دا اللہ دا آیتونو دا عاجز کولو جدے نو پاغی پا کوشش کے لگیا دی نو اللہ فرمائے اولائی کا اصحاب الجحیم دا خلق جدے نو اغا دا جہنم اسیدون کے لی دی با پا عذاب کے او پا جہنم کے با جدے نو ہمیشہ دا پارا پا دا غسخال انبو کے با جدے نو اغا پراتے او رست و رز با دا دی عذاب جدے نو پاغی کے با اضافہ کی گی سخ عذاب کے با جدے نو اغا دی مبتلائی نو پا کار دا چی دا خلق توبہ و باسی او ایمان روڑی ورنہ دا دی زی جدے نو اغا دق جہنم دے کم تا چی نور مشرکان دا مخینو قومون جدے نو اغا تلی دے نو دا خلق با ام اغی تزی افلم یسیرو آیا دین دیگر زیدر فلاغ دی پس مکہ کے فتکون لهم پس چی ویر دیو دا پار قلوب انزرونا یاقلون بیا چی فکر کولے پاغی سرا عبرت یا سرولے پاغی سرا او آذانون یا غگون ایوے یسمعون بیا چی اوریدلی کولے پاغی سرا انہا لا تعمل ابصارو پس یقنن ندیرن دیسترگی ولیکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور لیکن لاندہ گرزی دلی دی حغز رونشی بس انوکی دی ویستعجلونک بالعذاب او دی پتا دیستر وارستان عذاب ولن یخلف اللہ وعده او ہرگز بخلاف ونکری اللہ پاک دخبل وعده وین یومن عند ربک او یقنا یو رز پنیز درفستا باندی دا قیامت کالف سنت پا برابر دا ذرو کلونو دا مما دا حغی سنت عدون چی تاسو شماروید وكاين من قريه او سمر دي داغي كلنا امليت لها چما مهلت وركد واغيت وهي ظالمه او حال دار شي غي ظالمانو ثم اخذتها بما وني والهغي والي المصير او ما تركت دوباره راتلني قلت هو پیغمبر يا اي الناس يا انسانان انما انا لكم نذير مبين يقينا ذا استاذ ده فارخ كار يرون كيم فالذين كسان امنوا شي ما نرلو وامنوا الصالحات وعملوا وكونك لهم دا دیو دا پار مغفرت بخانه دا ورزق کریم او رزق دا عزت والذین او حاکسان سعو فی آیاتنا چی دی کوشش که زمون پایتونو که معاجزین داغی پا عجز کولو باطل ولو کی اولائی کدا کسان